Bismillahirrahmanirrahim. Students मगर the chapter number 12 MCQs discuss को ټیک شو chapter number 12 دی او د هغې numerical problems discuss کو لولنی نمبر problem دی تیوري ډیر اسانه و چې ما ډایرکټ د دې د ډیټا راواغسته و یو بیټري دی چې 12.8 وولټ ته کنیکټ تا او 3.1 امپیر کرنٹ وباسي find the resistance the resistance فارموله ده voltage divided by current نو ما voltage راوغس په current مې divide کړو چې 4 امپیر 4 اوم تیر هغه دغه انسر شو بیا تا ته وایي څومره چارج په دا بیټري وباسي په 15 منټه کې نو ما ول په 60 کې ضرب ورکو د 300 سیکنډ شو نو د current فارموله ده I به is equal to Q by T او Q بشي I into T نو دا I شو دا T شو دین راغی 960 دغه انسر دی ښه numerical number 2 ده वही 120 वोल्ट बिजली सप्लाई हुआ 40 वाट बल्ब था और 60 वाट बल्ब था नो द 40 वाट रेजिस्टेंस बसुम रही और द 60 वाट रेजिस्टेंस बसुम रही क्वेश्चन बेसिकली दा देखा नो डायरेक्ट द पावर फार्मूला द वोल्टेज पकी कांस्टेंट नो पैरेलल कॉम्बिनेशन दे पैरेलल के मंग दा इक्वेशन इस्तेमाल हो दा द शो v स्क्वायर y और दाम शो v स्क्वायर i दिलते में 1 वाला को जो दिलते में 1 वाला के ठीक शो او दिलते की दा 2 दे खबर the resistance 2 دی د بدلته ولیکم چې resistance به راشي دا هم 2 دی او دا هم 2 دی ښه او دا به هم راشي 2 ښه اوس ورته وګورئ نو voltage څومره دی 120 او power څومره دی 40 دی نه راغی 360 او دلته راغی 120 ډیوایډ بای 60 نو دا یې نه راغی 240 یو ٹھیک شو numerical number 3 دی وی initial resistance دی 0.125 ohm temperature څومره دی 20 ډیګري سی ما کیلون ته کنورټ کو وی کفرس کده الفا ویلیو دی نو وی فائنل resistance معلوم کړي چې ټمپریچر 85 ته ورسي 85 سره 273 پلس کړي د قبر شي ما ډایرکټ افیکټ اف ټمپریچر اون ریزिस्टेंस والا فارمولا استعمال کړه انیشل ریزिस्टेंस دا شو د الفا ویلیو دا شو او چینج ان ټمپریچر فائنل ماینس انیشل هغه راغی 65 ٹھیک شو هغه راغی 65 او دا ماینس په د سره ضرب بخوري نو چې دا ماینس کې په د کې ضرب ورکړي دینه براشي 0.120 اوم question number 4 دی with the wire length at 10 meter diameter is 2 millimeter the milli په ځای باندې ما 10 to power minus 3 ولګو دا minus 3 دی ښه 10 to the power minus 3 ښه دې تاسو کوي دا length دی دا diameter دی دا resistivity دا find the resistance نو the resistance formula R is equal to rho L divided by pi R square او کده د radius په ځای باندې تا ولګو diameter نو diameter by 2 whole square دا براشي رو L divided by 4 بلکې پای d square by 4 دا 4 چې بر راشي نو دا ایکویشن به تی جوړ شي ښه نو 4 شو د ریزिस्टिविटी په ځای دا ویلیو شو د لینث په ځای دا ویلیو شو او پای d square په خپل ځای ولګي چې دغه انسر دی ښه نیکسٹ کوېسچن ته وګورئ پرابلم یې د دې اسانه دی پنځم نمبر کوېسچن دی وی 12 وولټ بیټری کنیکټ شو internal resistance پکې دومره دی find the terminal potential difference دا د terminal potential difference فارمولا ده EMF 12 دی current 100 دی او internal resistance 0.02 دی د دې نه راغی 10.8 بیا دی وی find the resistance نو resistance د څه برابرې د V by I خو دا voltage به terminal لګي دا terminal voltage divide by دغه resistance راغی بیا دی څه وی find the power of EMF power of EMF په څه I into V نو دین راغی 1200 واټ بیا دی وی find the power loss in resistance او power loss in small resistance نو په external resistance کې I square او د هغې resistance ولګوئ او په د internal کې current square او internal resistance ولګوئ دا دواړه به را پلس کړئ کله دې دواړو نه په جمع باندې 1200 راغی چې ستاسو کوېسچن به ټیکي ښه دغه زموږ سره انسر دی شپږم نمبر نومیریکل وایي چې 10 واټې پاور دی 120 اوم ریزिस्टेंस د څومره کرنٹ په پد کې پاس کیږي او څومره کرنٹ د لپاره کار دی نو P = I square R بشي R براوړې نو I square براشي P by R په د منډه روټ والا او په د منډه روټ والا دا به کینسل شي
دا به راشي پی بای 10 نو دې نه راغی 0.2866 امپیر دغه یې انسر دی 7 نمبر کوېسچن کې وایي یو ریزسټنس دی چې 50 اوم دی 100 وولټ بجلی وله ورکړه مسلسل یوه ګنټه تپوس کوي څومره پاور به لاس کړي او څومره انرژي به لاس کړي د پاور فارموله د وی سکویر بای آر نو وی سکویر ډیوایډ بای آر 200 ته راغی او دا پاور برابر دی د ورک بای ټایم ټایم کړي دی خو راوړو نو ورک به راشي پاور انټو ټایم دا د پاور شو دا د ټایم شو ضرب به ورکړو نو دقه یې انسر دی ښه 0.672 میگا اومز Numerical number 8 ته وی EMF 120 وولټ ته external resistance 100 ohm دی او 1000 ohm دی internal resistance 0.01 ohm دی find the current نو چې internal resistance پکې راغی د internal resistance فارموله به ولګوئ EMF 120 دی او R او پلس سمال R ټیک شو دواړه داسې شو دا ساینټیفیک نوټیشن کنورټ کړئ د 10 to power 3 به راشي دا چې بره راشي 10 to power minus 3 او دې نه راغی 120 ملي امپیر ښه کوېسچن نمبر 9 کې تاسو له ډایرکټ دا سیز درکړی دی ډایرکټ یې دا ډایګرام درکړی دی تا نه تپوس کوي وایي د دې بیټرۍ او د دې بیټرۍ ټرمینل پوټنشل ډفرنس معلوم کا ایکسټرنل ریزسټنس څومره دی 8 اوم بیټرۍ څومره ده 24 وولټ ته او انټرنل ریزسټنس پکې څومره دی دا بیټرۍ پکې څومره ده 6 وولټ او انټرنل ریزسټنس څومره دی دا فایند د ټرمینل پوټنشل ډفرنس نو ته به داسې کار وکړې چې لاول خو دا ریزسټنس ته وګورې دا یو بل سره په سیریز کې دی دا ډایرکټ پلس کا سیریز کمبینیشن دی نو 0.1 جمع 8 جمع 0.9 دی نه راغی 9 اوم ریزسټنس ټوټل EMF ته اوس وګوره وړو د دې بیټرۍ پلس د دې بیټرۍ په پلس لګېدلی دی ماینس په دې ماینس دا دواړه یو بل خوري اپوزیټ دی نو ته په دا ماینس کې دې نه به راشي 18 وولټ دا د ریزسټنس دی او دا د EMF ته په یو بل ډیوایډ کا دې نه راغی 2 امپیر کرنټ ټیک شو اوس راشي دې غټې بیټرۍ له پوټنشل ډفرنس یې کراس هغه لارج بیټرۍ چې دا لارج بیټرۍ EMF څومره دی 24 کرنټ 2 دی په ټولو کې او انټرنل ریزسټنس 0.1 دی دا وګورئ دا 0.1 دی په 24 کې 0.1 دی او په دې 6 وولټ کې څه دی 0.9 دی ښه نو موږ دلته څه ولګو 24 دی 2 دی او 0.1 ضرب ول ورکړئ 23.8 دقه انسر شو او په دې وړې بیټرۍ کې وګورئ په وړې بیټرۍ کې وولټیج 6 دی انټرنل ریزسټنس 0.9 دی کرنټ 2 دی خو کرنټ سره یو نیگیټیو ساين لګېدلی د کرنټ سره نیگیټیو ساين ځکه لګېدلی چې دا بیټرۍ زوروره د کرنټ پر د په ډایرکشن کې چلیږي او دا بیټرۍ اپوزیټ کرنټ وباسي نو دا کرنټ او دا کرنټ یو بل ته الټا دي نو په دې وجه باندې به دې کې دا نیگیټیو ساين راغلی دی نو دا نیگیټیو او نیگیټیو به پلس شي نو 7.8 وولټ به شي ښه نو دغه زموږ سره انسر دی as this current is in opposite direction then I is equal to minus 2a لسم نمبر کوېسچن ته وګوره تاسو له دا سټرکچر درکړی تا ته وایي په دې د کې څومره کرنټ وي هغه کالکولیټ کړه ګورئ وړو ښه EMF څومره دی دا یو 15 وولټ انټرنل ریزسټنس څومره دی 5 اوم R1 څومره دی 100 اوم R2 څومره دی 200 اوم وی په رائټ سایډ چې ګلوانومیټر دی دی آیډیل کنسیډر کوي مطلب د ریزسټنس په کې نه حسابوي دا دونه په پیرالل کې دي کمباین کا as we know that R1 and R2 are in parallel د پیرالل فارموله بولګوي د نه به جوړ شي 75 اوم نو دای دونه په جمع جوړ شي 75 اوم وس دا 75 او دا دونه په سیریز کې دي نو as R and R are in series then وس په سیچل کې دونه پلس کندې نه راغی 80 اوم نو دا ستاسو ټوټل راغی 80 اوم اوس دا وولټیج په د ډیوایډ کې جو کرنٹ په معلوم شي دا کرنٹ I is equal to E by R نو دا کرنٹ معلوم شو کرنٹ څومره دی هغه دی 0.1875 اوس ګوره په دې کې چې کم کرنٹ دی اقا کرنٹ په دې کې پیدا کیږي ریزن سره سیریز کمبینیشن دی او V is equal to IR بو کې نو I څومره دی 0.18 دا کرنٹ دی او ضرب ریزسټنس څومره دی 75 د دې نه موږ سره څه جوړ شي دا د په دقه ریزسټنس کې 75 دا وولټیج راغلی دی مطلب دا دی چې دلته کم وولټیج دی 14.06 اوس راشي شاته دا 14.06 چې دل راشي جو په دې کې او په دې کې جو دا پیرالل کمبینیشن شو په دوانو کې به 14.06 چیزی نو دا راواله په د باندې ډیوایډ
دا چې به د ډیوایډ ونس تا سره کرنٹ راووت دا دی. now the potential difference is moving in R1 and R2 دا قراواله په 100 ډیوایډ کړو دا زموږ سره انسر شو. ٹھیک شو. او لاست نمبر کوېسچن دی د نومریکل نمبر 11 په ویټ سټون برج کې یو ریزسټنس 75 دی بل 75 دی بل 75 دی څلورم ریزسټنس به څومره وي نو R4 به څه شي R1 ضرب R3 ډیوایډ بای R2 دواړه کینسل کا ستا سره راکړي 75 دغه زموږ سره انسر دی. خبرو